مجرد لاندی مخوضی دانتا پتنخا ودار او زمان باچی قتل شروع دی زمان باچی نابی زمان دومنو کی دولا نشدی بزنگو او دا دی حکومت ندا مطالبه کن دیو دکاندار تا دی لس لس تکن پی وردی او وګورنو دا تاسمره یو تپن برداشت کو او دا هیڅ کوم د سپکی باندې نه دی ستکی او دې دې څنګه حرام سمونی سایا روبیا نه سره دا کار کوي چې تاسو ورله برابرې او وګورئ تل چې کوم نه بندي راځو ګټ نه چار نه یو خو د حالات مناسب کار کو حالات ته ګورو حالات ته خرابو